نیشنل پریس کلب اسلام آباد کے سلمان خیل قبیلے سردار ناصر خان پریس کانفرنس اوکو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کا یہ سیمینار سلیمان خیل قومی تحریک کی جانب سے سردار ناصر خان کی سرپرستی میں تمام قبائلی مائدین کی موجودگی میں منعقد کیا جا رہا ہے، اور اس پروگرام کا باقاعدہ آغاز کرتا ہوں تلاوت کلام پاک کے لیے جناب سیٹ پہ تشریف رکھیں۔ سردار ناصر صاحب کے لیے خصوصی طور پہ تالیاں ہونی چاہیے۔ ٹٹ میں مبولا غرزنگ راباندی مکڑا، ٹٹ میں مبولا غرزنگ راباندی مکڑا، زپدی افتادگی کیلوی گڑنگی پر سٹیج باندی ناس قائد تاریخ سردار ناصر خان صاحب، پاکستان قبائل موومنٹ پر مرکزی وائس چیئرمین حاجی عجب خان صاحب، زموږ له هوایي علاقې راغلي درانه او قدرمن شملور ملکان صاحبان، د دې ټولو په اجازه عزیزانو لکه تاسو سره معلومه ده د دې آغاز د کوټې شوی دی، د کرسچنت له بنیاده شوی دی، بیا موږ کلي کراچي ته د سردار صاحب قیادت کې بیا زه د هوایي علاقو د ملکانو د قومي مشرانو سیاغو ډېرې قربانیانې ورکړې دي د وطن د دفاع لپاره او د دې ملک د سالمیت لپاره. هغو له زلمیدنو له کومو علاقو تکلیفونه کړي دي. په دې سیمینار کې د کراچۍ په سیمینار کې هغو شرکت کړی ده، موږ د هغو شکریه ادا کوو. بیا خصوصي طور پر د حاجي الحاج عجب خان سلیمان خیل او د پاکستان قبایل موومنټ چې دوی په ډېر غټ تعداد باندې نن دا خلک راغلي دي، ځوانان او د دې نارې حمایت یې کړی دی په کراچۍ کې، په کوټه کې او دلته موږ د دوی د زړه د ټولو له مخه اسلام آباد پریس کلب د قوم مسیحان ځوانان قائدین زبیر مقام خپله مقام د یووالي او د اتحاد او د اتفاق لپاره شرکت وکړي. په ټولو له مخه د پاکستان قبایل موومنټ عزیزانو، په سخت وخت کې، په مشکل وخت کې پاکستان قبایل موومنټ د علي او د سلیمان د یووالي د اتفاق او د اتحاد سخترین یووالی له موږ سره کړی چې دا د هېرېدو وړ نه دي. د هغه سره عزیزانو سلیمان خیل نوجوانان تحریک ځوانان، خاص کر مرکزي صدر فضل کریم خان او د هغه ټوله کابینه چې له موږ سره په دې قومي تحریک کې یووالی او اتفاق او اتحاد د خدای په قرآن راسره کړی، ډاډ ورکوم. بل عزیزانو، پښتون قومي موومنټ صوبه سند جناب داود خان نظاري صاحب چیرمین او د هغه ټولې پارټۍ ټول قیادت او دلته څخه کراچۍ د پښتون قومي موومنټ ملګري راغلي دي، ټولو ته درناوی وایو، ټولو ته ډاډ ورکوو چې کراچۍ کې زنده‌باد سردار داود خان، زنده‌باد سردار داود نظاري صاحب. د دې سره عزیزانو د موږ د هوایي علاقو 2 میاشتې کېږي چې د دې بنیاد او یووالی میدان ته راغی او هغه په دې بنیاد باندې
چې نور د علي د سلیمانه په دې کام کې هېڅ نه دي پاتې شوي دا ټول کام تسلیمه کړې ده چې د ما د کام د وجود په خطو کې سلیمان خېل قومي تحریک د سلیمان خېل قومي تحریک ځوانان د سلیمان خېل قومي تحریک مشرانو دا یووالی دا اتفاق په پټه کار کې بلوچستان کې د ظالم جاګر په منځ کې په نره په غیرت او په ننګ دا فیصله وکړه چې لامبرګ لا ژوند لا ژوند لامبرګ لا ژوند لا ژوند عزیزانو مرګ لا ژوند لا ژوند ولې دا خبره وشوه ولې دا شی میدان ته راغی چې عزیزانو زموږ ثقافت خراب شو زموږ عزیزګیري خرابه شوه زموږ سلیمان خېلي خرابه شوه زموږ علي خېلي خرابه شوه عزیزانو او خاص کر زموږ علي خېل وروڼه چې عزیزانو په حیث د دې کام خادم زه اویا کاله په دې وطن کې د تاسې ډېر معذرت غواړم د ټول علي خېل کامه چې د تاسې حقوق ته موږ په سمه نظریه نه وو کتلې د علي بابا نوم ته موږ په سمه نظریه نه وو کتلې خو الحمدلله الحمدلله ټول د سلیمان بابا دفاع په دې وطن کې سوې ده هغسې به انشاءالله د علي بابا دفاع د علي بابا قیادت په سپیاول کې په دې کام کې موجود وي عزیزانو د پاکستان د څلورو صوبو مشرانو کامو د خدای په خاطر زموږ داسې په دې اتفاقیو کې په دې زلزلېو کې زموږ داسې عزیزانو خیر نشته ټول کام دا غواړو کوم اتفاق یووالی د پاکستان د څلورو صوبو دپاره جوړ شو کوم اتفاق او اتحاد د پاکستان د هر فصل هرې ضلعې دپاره د علي په سلیمان کوم یووالی راغلی عزیزانو دا د کام اولنی او اخرنی زموږ تاسې تنظیمونه دي پارټیانې دي تحریکونه دي ویلفیرې دي دا د کام د مستقبل او د رڼا دپاره جوړ شوي دي هر تحریک هره جرګه هر پارټۍ هر مومنټ ته موږ احترام لرو او هره پارټۍ هر تحریک هر مومنټ موږ د خپل ځان وجود بولو وجود سره سره عزیزانو موږ تاسې ژوب ډیویژن ژوب ډیویژن متعلق عزیزانو موږ تاسې څلور تحصیله دي څلور تحصیله دي کامه په ژوب کې څلور تحصیله دي د کامه په ژوب کې نن ته پونده بلل کېږې نن د تا په نیشنلټي باندې خلک ملنډې وایي نن د تا په ثقافت باندې خلک ملنډې وایي نن د تا حقوق ضایع شوی ده نن د تا د کام د وجود د خطه کېدا کې د کامو کردارونه دي د کامو یووالی ده چې دا بهادوره کام دا غیرتمند کام دا خلک مخې ته نه پرېږدي په څه شی نه پرېږدي کامه ما په خبرو غور وکړئ د مرګ د ژوند فیصله د الله په لاس کې ده زما خبرې په غور واورئ خامه د دښمن له منځه درته راغلی یم عزیزانو ژوب ډیویژن که چیرې علي ته سلیمان تاسې دا یاست چې څومره پنځه اویا کاله موږ لاپروایي وکړې نور دا لاپروایي منو دا لاپروایي کو نور بې اتفاقي کو په اتفاق کې م خیر ده عزیزانو والله بله ما د کوټې ښاره ما د ظالم جابر په منځ کې ما دا واضح خبره کړې سمندر خیله تا د ما له صبر تا د ما له کرابته تا د ما له اوږدې لمنې تا د ما له غټې لمنې تا د ما له ثقافته تا د ما له شرافته دومره ناجایزې فایدې دومره ظلمونه چې تا د ما په یو شي باندې زړونه سوسول یوازې د خلک را شهیدان کول د پنځه کام ځوانان مسیران ویستل دي داسې نه منل چې دا انسانان دي بیا د دې متخیل کام ځوانان مسیران را شهیدان کول بدمعشاني دې کړې ظلمونه دې کړو
يغسر الزرع لوان كاما واولا لوانا تاب كمردن كاريز دي رده گلكي دما دي كام باغونا على كليدي دما دي كام كورونا جرين كليدي دما جماعتون دي شهيدان كليدي دما كام تا دي مطران در وليدي دما كام دي نولا وطنوكي كتكاليدا لوان كاما دا كام نن اتباق كليدا دا كام نن يوالي كليدا من هر ظالم جابر خدای خاطر وکي د نبی پاک خاطر وکي د موږ له شرافته د موږ له اخلاصه د موږ له یووالي لږ شرم وکي چاته موږ ورسو هر پښتانه کام ته موږ ورغلي یو د هر پښتانه کام دروازې مې ټکولې دي فریادونه مې خلکو ته ورولې دي برمتې مې یقین دي هغه باوجود دومره اخلاص په پښتانه کې نشته چې د موږ په منځ کې حق خبره وکړي عزیزانو استعمال خیلو علي خیلو دا وطن د موږ تاسې ده دا ژوب ډیویژن د استعمال بابا مرکز ده دا ژوب ډیویژن د استعمال بابا کیله ده خو دا کیله د ما او د تا په بې اتفاقي د ما او د تا په خانزاني د ما او د تا په هغو شیانو باندې عزیزانو من ظالم جابر كل نجائز فايدة سردار ناصر سردار ناصر نواز خیر تاریخ پاکستان نواز خیر تاریخ پاکستان پاکستان زندہ باد ظالم جابر من دو خیلا دا کام نن رابق سو دا کام تا دیجی تا مجبور کو دما دیر مسیلان ابتابانی قرآنون اوگر زول د خدای روی درته ونیو عجز یې درول په نورو صوبو کې وختونه تېر کړو د مسافر غوندې په دې وطن کې وختونه تېر کړو ظالم جابره د تا له زړه نه ده څوړ ته د ما څه شی غواړې د ما ځمکې جایدادونه دې ولیدې په 2017 کې د ما د دې کام د بهادره کام کمیټۍ را ختمه کړې ده د ما شناخت کارتونه تبلا کوې د دې قوم په نیشنل ټکي کې تا غټ کردار د مندوخیله ظالمه نور دا کام دا خالد استعمال خیر خلاف نه ده تا د ډېرو قومو خلاف قومي مارشاله په ژوب ډیویژن کې لګولې ده خو دا قومي مارشاله په مقابل کې ډېر ځورېدلي کام دا په تنګ سوي کام نن او په ویاړ باندې دا فیصله وکړه چې نور موږ خپل حق په دې وطن کې غواړو عزیزانو علي ته سلیمانه کامه راسئ خپل ځانځاني لرې کړو خپل پریونت له منځه لرې کړو خپلې بدنیتۍ له منځه لرې کړو عزیزانو د خدای په خاطر موږ یو خپل ښایسته یو سراز به په سلطان ښایسته و سلطان به په سراز ښایسته و کیسر به په سلطان په سراز ښایسته و علي او منځی او نور کامونه به عزیزانو موږ تاسې ډېر لوی ژوند نه تېر کړی ده دا ډېر لوی بهادره کام ده عزیزانو سردار ناصر خان سلیمان خیل پاکستان قومي تحریک سلیمان خیل قومي تحریک سردار ناصر سلیمان خیل عزیزانو موږ تاسو ته ما دوه سیمینار پرې کړو دا درېیم سیمینار د دې بهادرو مشرانو د ځوانانو په برکت باندې ما چې اوله ورځ اعلان وکړو چې یک تنها وم یو ځوان وم ما ته ډېره قومه وویل ناصر خان ځان دې بدي ته واچاو ناصر خان ځان دې مندوخیل په مقابل کې ودراو چې هغه ډېر ظالم جابر ده ځان دې د قومو په مخ کې ودراو تا ته خپل قوم معلوم ده چې دا بې غوره کام ده دا ټول ژوند یې بې غوري کړې ده ما په جواب کې دا ورته ویلي دي چې دا کام هر څه کې هر تاوان وړي مګر که خبره د ننګ و د غیرت راله ذات قربانوي دا کام قائد تحریک سردار ناصر خان صاحب حاجی صاحب عزیزانو مونږ تاسو ته دا شی نشته ګورئ عزیزانو زه درې څلور پنځه خبرې کوم
نن زړه درته خالي کوم ما فریاد درته راوړی د ابا علاقو ما د عزیزانو درد درته راوړی تاسې ورسئ چې کریم زړه وګورئ تاسې حاجي تاویز خان زړه وګورئ تاسې قمردین ته ورسئ تاسې هغه سره سره د ماګل کڅ سره مېرمنو ته راسئ چې عزیزانو د څړک ولسوالۍ ته چې زه مېلمه سوی یم د نیټورکه مېلمه سوی یم د هسپتاله مېلمه سوی یم د نورو تسلو چې زه مېلمه سوی یم چې عزیزانو افسوس خبره ده ګل کڅ د مېرمنو عزیزانو چې 15 کاله کې ناصر خان خو نه و ناصر خان په نورو وطنو مګر تاسې یو تحصیل دې کار ته نه راوړ د دغه سټیجه قرآن کوم چې هر ابا علاقې ته به په مرګ په ژوند تحصیل ورکوم په مرګ په ژوند به تحصیل ورکوم عزیزانو موږ ډېرې ابا علاقې دلته لرو ډېر غټ جایداد لرو 2.5 کیلومتره باډر دا کام ساتي ریس سلیمان خیل علي خیله د خدای په خاطر خپل ځان په خپل وجود په خپل ځمکو جایدادو پام وکړئ ټول عزیزانو که تاسې په ما دا شکه مو اخیستل د ما مرګ دې کام تمام ده د ما خاله تاسې پلی عزیزانو څوک چې د کام سودا کې هغه بیا د مور سودا هم کې هغه د خور سودا هم بیا کې مګر نن عزیزانو زه که بد یم ما پسې که خلک بد تبلیغات کې هغو ما کې د کام مینه لیدلې ده په ما کې د کام یووالی لیدلی ده په ما کې د کام دل لیدلی ده لکه ما ته شیخ جعفر مندوخیل ویل ته وګوره راځې د سلیمان خیل اقوالې څوک دی سلیمان خیل ما دا سلیمان خیل به زه تا باندې د پاکستان په هره زینه کې پېژنم په هره زینه کې شیخ جعفر صاحب دا قومونه دي که دا شی د اسلام آباد ته ده ته خو یو وخت راوباسه دومره خلک تا سلیمان خیل چلنج کو د ژوب جابرانو ظالمانو تا سلیمان خیل چلنج کړی و بیا کاله مګر انشاءالله دا کار نور وکړو دا کام نور خپل حق وپېژندو دا کام په خپل منځ کې هر څه معاف کړو دا کام په خپل منځ کې ټولې بدنیتۍ ختمې کړې دې ختمې کړې چې ظالم جابر اویا کاله دې کام تا ته نظر نه و مګر نن د علي او د سلیمان ټول نظر په ژوب ډویژن باندې پروت دی عزیزانو په درې مختصره خبرې کومه د کار خبرې مسران ډېر ناست دی خو دا یې زه لرم چې ټول په دې باندې مدرس کړو په درې ډېر اهم خبرې دي تر ټولو اول خبر خو دا ده عزیزانو چې په ژوب ډویژن کې په ژوب ښار کې عزیزانو استعمال خیل نه کړي استعمال خیل ډېره لاپرواهي کړي او هر وخت یې کړې ده چې کله یې بیا اتفاق کړی ده بیا د موږ په هر میدان په تاسې ده کړې ده عزیزانو ژوب ډویژن قومي کانګره په تاسې ټولو په جوش یووالی په جوش په جوړو یووالی په جوش په جوړو دوی کارو که نه ځئ شاته خلک ولې خاموشه یاست دوی که نه ځئ ژوب ته ځئ ژوب کې به حق شته که نه شته ټول به ژوب ته راځئ عاید به مو یې وطن به لوی چلم به موږ او تاسې په ژوب ډویژن کې کډې را روان یې انشاءالله د علي او سلیمان انشاءالله کانګره کې به اعلان درته کومه چې منځه علي سلیمان خیل خاکه راکټه که 500 کوله زه یې ګورم چې ما سره څوک بدماشي داسې ضلالت راکې جوړ ده شناختکار پسې ګرځم په میوکل پسې ګرځمه والله بلا که تواز کې عزیز مې دلته راولم شناختکار ورکړم دا مه یاست چې زما کام به هلئ زما کام به افغانستان ته هلئ دواړه وطنونه دې موږ دی که مې نه راوستل مسلمانۍ کې به مې شک وي سردار ناصر خان سردار ناصر خان واورئ ټول که تواز واورئ ټول عزیزان سلیمان خیل عزیزانو چې په هر جې پراته یاست پاکستان به دې تاسې تاریخي ټیکانئ پاکستان ته به لکه زمري دی راځئ زه ګورم چې پانګونه ده د ما عزیزان څوک لرئ
زګورم چې باجو د ما اسلام څوک دی ان شاء الله لکه زمري دی به دی راځي هلته هم جایداد لرم دلته یې لرم زه جرأت په چا کې وینم چې هلته ما ته رکاوټ جوړ کړي دلته که مې هلته ځلو هلته به اوسم که مې دلته ځلو هلته به اوسم سردار ناصر خان سلیمان خېل زنده باد بلوچستان کې یاست که په سند کې یاست که پنجاب کې یاست عزیزانو تاسې د افغانستان میدان ته راغلي دي والله بالاپاره چې لږ په تصویر کې چای درسره وخورم زه وینم عزیزانو چې دوی څو راکې وزني څو راکې مړه کوي دوی څلور نارې کوم عزیزانو سخت یووالی غواړم سخت قرابت غواړم د ټول کام پر اخر څومره عزیزان ناست دي پاکستان زنده باد پاکستان زنده باد پاکستان زنده باد پاک فوج زنده باد پاک فوج زنده باد پاک فوج زنده باد سلیمان خېل قومي تحریک زنده باد پاکستان قبایل مومنت زنده باد سلیمان خېل نوجوانان تحریک زنده باد سلیمان خېل اور خېل کام کې تمام تحریکې ومنټې زنده باد زنده باد ډېره مننه قربان اوسم عزیزانو تاسو خپل قربانیزم تاسو منډه قربانیزم تاسو ثقافت قربانیزم ہے جسے مرنا نہیں آتا اسے جینا نہیں آتا میری مراد پاکستان قبائل موومنٹ کے وائس چیئرمین فخر سلیمان خېل مرد کلندر 3 قومی اور 1 صوبائی اسمبلی کی نشست بیک وقت انتخاب لڑنے والے حلقہ NA 251 کے امیدوار حلقہ NA 56 راولپنڈی کے امیدوار حلقہ NA 46 اسلام آباد کے امیدوار حلقہ PK 112 ڈیرہ اسماعیل خان کے امیدوار میری مراد وائس چیئرمین پاکستان قبائل موومنٹ فخر سلیمان خېل مرد کلندر نڈر بے خوف جری بہادر میری مراد الحاج عجب خان سلیمان خېل کو قیادت دی نوجوانوں کی عادت دی تعلیم یافتہ نوجوانوں کی عادت دی مامورات فضل رحیم صاحب اور دی آدم ملگری قومی مشران دی ٹیسر اول حقا کسان سپتی محفل کی موجود دی لری راغلی دی لپینڈی اسلام آباد واتی لمری راغلی دی ابتباد مالسیری چ راغلی دی میاوالی راغلی دی لبکر راغلی دی سرگودی چ راغلی دی لاہور چ راغلی دی او حقا کسان سیاغ قوم میں دی دما قومی مشران دی دما حقا نوجوانان دی سیابو ہمیشہ یوالی تا فوقیت ورکڑے دا دیتا سی دی خادم لطرف السلام علیکم سیاغا صرف جنگ لی دلے دا زدی حقا علاقی سرائیم سیاغا خوشحالی ندلی دلے بے تعلیم دا بے صحت دا بے روزگار دا او حتی دی شناختی کارت سیاغا قومی شیدہ حتی آغا ہم محرمہ زدی آغی علاقی کینڈیڈیٹ تیر سویم سیاغا سنبازی کمردین کارز زیڑی ڈگرے دا او ہاو بانی ہاو قومونو غاصب قومونو پاگو بانی یزیدیت قائم کرے دا او دیاغو کو وسائلو بانی قبضہ کرے دا دیاغو کو مسائلو کی اضافہ کرے دا لیکن مقتخواغا پا آغا وقت کی معلوم سے سمون دی علاقی دورہ وکا دماغ قوم را بیدار سو دماغ قوم احدو کو فیصل کریم کنڈی سر ملاقاتو نند قوم دی پارا پا اسلام آباد پریس کلب کی موجود دی پورنے دی قوم آواز پیکھور کی پورتا کرے ہوں نند دی قوم آواز دی پارا اسلام آباد تر آگئی پاکستان قبائل موومنٹ زندہ باد پاکستان قبائل موومنٹ زندہ باد عزیزانو
جس نے قوم کی آواز اٹھائی ہے اور قوم کے لیے آئی ہے. ہمارا سیاستدانوں سے مقابلہ نہیں ہے. ہم نواز شریف کے لیے نہیں آئے, ہم عمران خان کے خلاف نہیں آئے, ہم پیپل پارٹی کے خلاف نہیں آئے. ہم نے پنجاب کے وزیر اعظم شہباز شریف کو قبول کیا, ہم نے عمران خان کو قبول کیا, ہم نے صدر زرداری کو قبول کیا. کیا آپ میری شناخت قبول کرنا مناسب نہیں سمجھتے؟ کیوں میں اس ملک کا باشندہ نہیں ہوں؟ کیا پنجاب میں پنجاب کی خدمت نہیں کرتا؟ کیا سندھ میں آپ کی خدمت نہیں کرتا؟ بلوچستان میں آپ کی خدمت نہیں کرتا؟ کے پی کے میں آپ کی خدمت نہیں کرتا؟ تو آپ کو میں کیوں برا لگتا ہوں؟ کیا میں آپ پر یہ بات کہہ رہا ہوں کہ مجھے چائے بیچنے پر کوئی شرمندگی نہیں, مجھے بوٹ پالش پہ کوئی شرمندگی نہیں, میں کوئلے کو اپنا کام سمجھتا ہوں, لکڑ کا کاروبار کرتا ہوں, کپڑا بیچتا ہوں, دکانداری کرتا ہوں, ریڑھی لگاتا ہوں, بھیک نہیں مانگتا. میں بھکاری نہیں ہوں, میں خاندانی ہوں. اپنا ہاتھ کو گریبان سے پکڑ کر حاصل کروں گا. میں لڑنا بھی جانتا ہوں اور ہاتھ چھیننا بھی جانتا ہوں. جناب اعلیٰ, آج میں الیکٹرونک میڈیا, پرنٹ میڈیا کے سامنے بات کر رہا ہوں. 40 سے پہلے پاکستان کا مالک ہوں, مالک تھا اور مالک رہوں گا. آپ کو یاد ہوگا کہ نہیں؟ آپ کو یاد ہوگا کہ نہیں؟ میں ایوان بالا آپ سے کہہ رہا ہوں, ایوان زیری, کیا کشمیر کے لیے قربانیاں کس کی زیادہ ہے؟ قربانی میں دوں, مزے آپ لے. قربانیاں میں دوں, مزے آپ لے. پنجاب کو دیکھ, سندھ کو دیکھ, کشمیر کو دیکھ, اور یہ آپ کا بلوچستان کو دیکھ. سب مزے کر رہے ہیں اور ہم در بدر پھر رہے ہیں. پاکستان کے قانون میں لکھا ہے, خیبر سے کراچی تک پاکستان کے چاروں صوبوں میں آپ برابر کے حق. رجسٹر پارٹی ہے جس کا چیئرمین حاجد الدین صاحب ہے. چنیوٹ میں بوڑھا سا بابا بیٹھا ہوا ہے, لیکن اس نے پارٹی بنائی ہے اپنے عوام کے حقوق کے لیے, اپنے عوام کی حقوق کے لیے. اور یہ حقوق اب ہمیں اس طرح بھیک مانگ نہیں ملے گا, اب حاصل کر کے رہیں گے. اب بات کرتا ہوں اپنے علاقے کا. سمازک ہے, قمردین کاری اور زیریں لگا. آپ کو معلوم ہوگا یا نہیں ہوگا, میں آپ لوگوں سے کہہ رہا ہوں, پرنٹ میڈیا, الیکٹرونک میڈیا, آپ لوگوں سے مخاطب ہے, میری بات ڈال دو سوشل میڈیا پر اور اس تک پہنچا دو, جعفر مندوخیل تک, کہ آپ نواز شریف کے لاڈلے ہیں نا. آپ کی شکایت نواز شریف سے کروں گا, اسے کہوں گا کہ جو گورنر ہے اس کو کہو کہ بلوچستان کا گورنر بن, مندوخیل کا گورنر نہ بن, ورنہ لڑنا جانتے اچھی طرح. ہمارے 2 ملک وہاں پہ پڑے, 2 ملک وہاں پہ رہ رہے ہیں, ملک تعویذ خان اور ملک کریم خان. آپ کی ہمت ہے تو آ کر دکھا, آپ کی ہمت ہے تو میری زمین کی طرف میں نے آنکھیں دے. آپ کی آنکھیں نہ نکالی تو ہمارا نام بدلا دے انشاءاللہ. میں جعفر صاحب, میں دشمنی کو ترجیح نہیں دوں گا, میں دوستی کرنا چاہتا ہوں. آپ کی قدر کرتے ہیں, اچھا پڑوسی بنو, اور اچھا پڑوسی بننے کے لیے ہمیں مجبور نہ کرو کہ ہم غلط پڑوسی بنیں. آپ کا حق ہے, ہم دینے کے لیے تیار ہیں, لیکن ہمارا جو حق ہے وہ ہم حاصل کر کے رہیں گے.
انشاءاللہ انشاءاللہ. ہم پاکستان کی موجودہ حالات جو اس وقت اور انہیں یہ بتانا چاہتے ہیں کہ آپ مٹھی بھر لوگ بلوچستان کو انغمان نہیں کر سکتے. یہ بلوچہ کا ملک ہے, یہ پختونوں کا ملک ہے, یہ پنجابیوں کا ملک ہے, یہ سندھیوں کا ملک ہے. یہ ملک ہم سب کا ہے. ہم اس پہ جان قربان کرنے کے لیے تیار ہیں. ہم دہشت گردی کے خلاف ہے, ہم BLA کے خلاف ہے, ہم ان لوگوں کے خلاف ہے جو اس ملک کے خلاف ہے, جو اسلام کے خلاف ہے. یہ فوج ہماری ہے, یہ فوج تمہاری ہے. ہم اس کے محافظ ہیں, اس ملک کی حفاظت کرتے رہیں گے. وآخر دعوانا خراب لا ماستری مسیح بخیر زه څو منټه خبرې کوم ډېر ټیم دې تاسې نه ضایع کوم. ولې هر سړی حق لري چې غیدا وکړي, ویل وکړي. هر سړی بزرګ یم دغه دی چې زه سټیج ته ورځم, زه ویل وکړم. هلې خو زموږ په سټیج باندې کښېنو, هغه غونډې ته بل تکلیف خپل سیاست هم دلته کوو, خپل هره خوا په دغه ځای کې موږ خدموو. یاتې موږ صرف دا په کار ده چې موږ قوم یو کړو سره, زموږ قوم یو شي, موږ قوم یووالي ته راولو. موږ ورسو بلوچستان کې ورته کښېنو, په ژوب کې ورته کښېنو چې دا دې ما حق ته ورته راکوې. دا به څه غواړم درته نه ده په کار چې موږ په دغه ځای کې سیاست وکړو, زه فلانکي ځای کې دی څه دی څه وایي. صرف د سلیمان خېل یووالی په کار ده چې ټول سلیمان علي سره یو شي. وایي موږ تاسې بار بار دا یادو, پاس اسمان نه لاندې سلیمان ده, لیکن سلیمان نه شي. په پښتنو قومو کې تر سلیمان خېل غټ قوم نشته, غټ قوم نشته. لیکن په څه شی ده, دی خپل ځان نه پېژني. که ته ځان وپېژاندو نن به راج په پاکستان کې لیدلی یې, لیدلی به یې په پاکستان کې سلیمان خېل د علي خېل راج به یې, لیکن ځان نه پېژني. یو یې په یو ته ګوره دی تا دا څوک درکوي کم ورکوي چې ته پروت یې کرار, چې ته کرار پروت یې, تا ته به څوک هغه درکوي, تا ته څوک ورته درکوي. ورسوئ په دغه باندې له قوم سلیمان خېل سره زیاتوب روان ده, ظلم روان ده. سلیمان خېل یو امن پسنده قوم ده, بد نه غواړي. که بیا به یې مجبوره شي چې زه ورور د محبت ورته دی ودرېدو, بیا که نه اوس یو قوم هم نه دی پیاوړی. و ډېره مهرباني. زه د تاسو ټولو شکریا ادا کوم چې په دومره مختصر وخت کې مشران, کشران او نوجوان او عالمان او چیرمنان چې دا دغه جترانو او د خپل قوم دپاره, د بقا دپاره او د درمیانونو بلکش دپاره او د کمردن کاري دپاره دا زه د دغو ټولو شکریا ادا کوم. زه مختصر خبرې کوم. د موږ اتفاق شی نشته. موږ چې په خلک به دا نوجوان به یا ځینې به خبرې ځینې به نه خبر. د موږ په درمیانونو په ملکال په سمبازي کې داسې مشران تېر شوي دي چې د ما ډول مراڼې سره وکتل, دی واغښتو وجنګېدو, له مندورخېله سره د خپله خبره وکړه. نن مندورخېل د موږ حق نه مني, جرګه ورسره کم 1000 کروڑ روپۍ مو ورسره جمع کړي دي, دی د ما حق نه مني. ګوره چې د حق نه مني, زه اصول ورسره کم دی نه کړي. نو موږ دپاره پکار دا ده مهرباني وکړئ, نورې خبرې به بیا سره کړو. که تاسې دا وطن غواړئ او دا خاوره غواړئ, دا 4 لکه ایکړه مځکه ده, 4 لکه ایکړه مځکه ده. د سلیمان خېل, د علي خېل, د مت خېل, د قیصر خېل, هغه د ریاست غونډې پورې د موږ ملک ده. دا له موږ ولې پاتې شوی ده, دا له موږ په دغه پاتې شوی ده چې موږ آبادي نه وکړه, موږ کورونه یې ولاړ. د موږ ډېرې مینې دغه چې پاتې شوې چې موږ کور کباب شو, سګرټر کې په زمري باندې وارونه, د کارګه سترګې له باغه نه شرمېږي. ځکه څوک په کس په شیرانو باندې دا تنګېږي. گزارش ده چې په کوم ډول سره وایو. ماشاءالله ټول زنده باد او هغه نارې وسوې او ما باغمن زنده باد ناسو د پرخۍ نه رابند کړي. خالي په زنده په کوم ډول سره دا خبرې وایو. په دې کې څو خبرې کوم مشرانو په اجازه سره که اجازه کړي. سب سے پہلے نہ میں اس ریاست کو مانتا ہوں, نہ اس کی پالیسی کو مانتا ہوں.
اس ریاست میں ابھی تک مجھے ایک ادھکار جس کے لیے ہم در بدر بن رہے، ہمارے کئی ہزار ادھکار ہمارے منتخب یہ جابر یہ ظالم کئی ہزار ادھکار یہ سلیمان خیل مزے شاخ سے تعلق رکھنے والے کے لوگ بنتے ہوئے یہ خان اس طرح زیادتی اور ظلم و جبر ہو رہا ہے، اس طرح یہ کمیٹین کا ریس میں لوگوں کو نے اس طرح جبر و ظلم ہو رہا ہے ہمارے قوم کے ساتھ، اس ریاست کو پتہ نہیں ہے، ان ادارے کو پتہ نہیں ہے، ہمارے آپ ایک ماشاءاللہ کافی مذہب مشران و زوان پہ دے اور اس ریاست کو زندہ باد سنانے مارے، اس تک میں نہ اس ریاست کو مانتا ہوں نہ اس کی سسٹم کو مانتا ہوں، جب تک مجھے اپنے حقوق نہ دے، مجھے اپنے قوم کے حقوق نہ دے، میں کسی کو اس ٹائم تک نہیں مانوں گا۔ برائے مہربانی میں متغیر پاکستانی ہوں، میں ہر ڈپارٹمنٹ کی عزت اور احترام کرتا ہوں، لیکن اس ٹائم تک کروں گا جس ٹائم تک یہ ریاست پاکستان مجھے اپنے حقوق دے، میرے قوم کو یہ حقوق دے، جب تک حقوق نہیں دے گا میں کسی بھی سسٹم اور ریاست کو نہیں مانوں گا اس ٹائم تک ہے۔ اور دوسری بات اور سیکنڈ بات دوسری بات ہے ہماری یہ سیمینار سلیمان خیل قومی تحریک ہے، سیمینار سردار ناصر خان صاحب کی قیادت میں جس ڈیٹ کا اس نے اعلان کیا ہے اجلاسات 20 دن بعد آج اسلام آباد میں تاریخ قائم کرتی ہے، کوئی مانے یا نہ مانے سلیمان خیل قوم نے آج بہت ایک غیرت کا مظاہرہ کیا اور ایک تاریخ قائم کر دی اسلام آباد کے سرزمین پر۔ منو خیل قوم باز آئے اپنے اوقات میں اور یہ غلط فہمی سے باز آئے، یہ سلیمان خیل 1940 سے پہلے شعبے کا علاقہ سلیمان خیل کا تھا، وہاں سے سلیمان خیل قوم نے ہجرت کی تھی صوبہ سندھ میں، صوبہ سندھ کے علاقہ کراچی میں کچھ آباد ہوئے، کچھ بلوچستان کے اور پنجاب اس طرح آپ دوسرے کے تقسیم میں آباد ہوئے، یہ علاقہ سلیمان خیل کا تھا اور سلیمان خیل کا رہے گا، کسی کی بات کی ضرورت نہیں، چاہے ایک مدخل میں ہزاروں مدخل کرے ہو جائے پھر بھی سلیمان خیل کرے گا۔ لگتا ہے جس دیش میں عدالت نہیں ہوتی اس دیش میں انسان کی قدامت نہیں ہوتی، لگتا ہے جس دیش میں عدالت نہیں ہوتی اس دیش میں انصاف کی قضاوت نہیں ہوتی، چلے آؤ کہ سروں پہ کفن باندھ کر نکلے، چلے آؤ کہ سروں پہ کفن باندھ کر نکلے، حق کے لیے لڑنا کوئی بغاوت نہیں ہوتی، ہر سلط مچلتی کرنوں میں اب زون شب غم چھوڑ دیا، ہر سلط بھی ہے یا بزم جہاں مہکائیں گے یا خون میں نہا کر دم لیں گے، سوچا ہے کفیل اب کچھ بھی ہو، سوچا ہے سردار ناصر اب کچھ بھی ہو، ہر حال میں اپنا حق لیں گے، عزت سے جیت تو جی لیں گے یا جام شہادت پی لیں گے۔ اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے تمام قائدین، پنڈال میں بیٹھے ہوئے سلیمان خیل قوم کے غیور نوجوانوں بزرگوں السلام علیکم۔ ٹائم مختصر ہے، بیسکلی اصولاً تو یہ ہے جب قائدین بات کرے اس کے بعد بات کرنا مناسب نہیں ہوتی، مگر شاید قائدین کی یہ اجازت، تو جناب محترم گفتگو ہو رہی ہے، یہ بات میں ضرور کہوں گا کہ سلیمان خیل پاکستان کے وفادار، سرحدات پر مقیم، بارڈر علاقوں میں رہنے والے، محب وطن، مملکت خدا داد سے وفاداری کرنے والی قوم، اپنے سرحدات کی پاک فوج کے ساتھ شانہ بشانہ، بلا ناغہ بلا موزہ، کندھے سے کندھے ملا کر اپنے سرحدات کی حفاظت کرنے والی قوم، اور پاکستان کے مختلف شہروں میں کاروبار کرنے والی قوم، جو پاکستان
कि मईशत में इनका एक अहम रोल है। पाकिस्तान की मईशत को मजबूत करने वाली कौम जो पाकिस्तान को टैक्स पे करती है और वफादार कौम। सुलेमान खेर, मैं फख्र से कहता हूं कि सुलेमान खेर कौम में जराइम पेशा लोग नहीं है, ये मेरी चैलेंज है। मगर वहां पर इस अजीम कौम पर सुलेमान खेर कौम के हुकूक को पर डाल रही है और सुलेमान खेर कौम का गैर तंग किया जा रहा है। मेरे स्टेट के तवज्जुह से ये पैगाम है मंदोखेलों के कि सुलेमान खेर तुमसे ज्यादा पाकिस्तानी है, मुहब्ब वतन पाकिस्तानी है, अपने अफवाज पाकिस्तान पर फख्र करती है, इदारों पर फख्र करती है, मोहब्बत करती है, मेहनत करती है। तुमने अगर वफादारी का सर्टिफिकेट देना है, यह सर्टिफिकेट अपने पास रखो, कलम में ताबीज बना कर रखो। सुलेमान खेर को तुम्हारी वफादारी की कोई जरूरत नहीं है। सुलेमान खेर कल भी पाकिस्तानी था, सुलेमान खेर आज भी पाकिस्तानी है। वक्त आएगा, तारीख आएगा, दौर आएगा, बताएंगे कि सुलेमान खेर तुमसे ज्यादा वफादार है। सुलेमान खेर की वफादारी देखो, अल्लाह ना करे जब वक्त आएगा तो हमें मालूम है तुम लोग तो कंस्ट्रक्शन के कारोबार करते हो। मैं तो जानता हूं तुम्हें, कराची में मैं और मलक साहब जब अपना काफिला अज़्म व यकीन से निकलेगा, जहां से जाएंगे हम रास्ता वहीं से निकलेगा। वतन की रेत जरा याद करने दो, हमें यकीन है पानी यहीं से निकलेगा, यहीं से निकलेगा। يمر وطن دا ياخذ يمر لخلق وجفات دا يمشاير ياي يمشاير خبر خپل وطن باندې بلا ناصر ورکي لا بمنطق عزیزانو خبره دا شی دا مين مقصد موږ دا تقریرونه موږ سیاسي خلک نه یو موږ تقریر ته وکړو موږ مين خبره دا اردو مسمى مدد دا ناصر خان صاحب چې کوم جدوجہد شو کړی دا نو ولا به دي قسم ما ته خپل ډیر خوند را کړی دا چې د دې اخلاص جذبه دا اخلاص د قوم لپاره راپورته شوی دا خالص دماء سوشل میډیا دا هر قسم میډیا دا دغه دماء دا گزارش دا د خدای په خاطر چې آرمی چیف آصف منیر ته د موږ دا سوال دا د قوم ناره دی واروي کور کمانډر خیبر پختونخوا ته د موږ دا گزارش دا چې موږ دا ناره واروي کور کمانډر بلوچستان ته د موږ دا خواهش دا چې د موږ دا ناره واروي الحمدلله لسلیمان خیل سره د طاقت هیڅ کمی نشته د دولت هیڅ کمی نشته ورسره خو دا قوم صرف د ریاست خیال ساتي د ملک خیال ساتي چې زه به سبا دهشتګر بلل کېږم نو د موږ دا گزارش ته دوځي چې له ما سره د مور او د میرې سلوک کېږي دا د مور او د میرې سلوک ولې له ما سره کېږي ولې د ما په حق باندې تېری کېږي یو خواته مې په جنوبي وزیرستان کې 70 کیلومتر د ما بارډر پروت ده 61,350 एकड़ قابل کاشت د سلیمان خیل د سلطان خیل رقبه پرته ده له یو سره د جنوبي وزیرستان د حکومت پالیسي د سیون حکومت پالیسي د مور او د میرې سلوک دی چې هغه د وزیر خلکو سره یو عمل کوي له موږ سره بل عمل کوي مخته یو زما هغه یو اختیار قانون و برخې به راتلې د موږ په ټوله یې منوخي وو موږ دوه کسه پوځیان راوتښتول رایه وو ګلکس ته وروره داره موږ د انور ټوټه په پلټیکلي جنګ وو دا منوخین منارخین او ملک وو دا سرکاري کسان یې حکومت ته ورکړو دا موږ د پاکستان
ملک کے حالات خراب ہو جائیں گے. میں چیف آرمی سے درخواست کرتا ہوں ہماری مطالبات پر غور کریں. بڑی مہربانی, اللہ خوش رکھے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہمارے ساتھ بلوچستان کے سلمان خیل کے ناصر خان صاحب آئے ہیں جنہوں نے یہاں پہ پریس کانفرنس کی ہے. اچھا ناصر صاحب یہ بتائیے گا کہ 75 سال سے, جیسا کہ آپ نے لکھا ہے کہ 75 سال ہو گئے بنیادی حقوق سے آپ محروم ہیں, تو بنیادی حقوق سے جو آپ محروم ہیں آج تو مطلب یہ تقریباً 20 سال سے ڈیجیٹل میڈیا کا دور ہے, ہر چیز وہ ہے, آپ کو اب ایسی کیا وجہ بنی کہ آپ اب اٹھے ہیں یعنی 2025 میں؟ اس سے پہلے آپ کی قوم اور آپ لوگ کہاں تھے؟ آپ نے کیوں مطلب جو ہے اس پہ یہ کام کیوں نہیں کیا؟ اس کا مسئلہ یہ ہے میرا بھائی کہ ہم قبائلی رواج ہے وہاں پہ بلوچستان میں. ٹھیک ہے, پکے میں قبائلیت ہے, ایک قبیلے نے ہم سے اختیارات لیا. لیکن آپ تو بلوچستان والی سائڈ پہ ہیں نا؟ بلوچستان والے بھی ہم اس پار بھی دونوں صوبے میں ہمارا وجود ہے. ٹھیک ہے, دونوں 2 ڈویژن ہیں ہمارے اس وطن میں, جوب اور ڈیر اسماعیل خان. اچھا, اس وجہ سے ہم لیٹ ہوا ہے, ہمارے ساتھ دھوکہ ہوا ہے. دھوکہ اس بنیاد پر ہوا قومیں بیچ میں آ جاتے تھے کہ آپ اختیارات دے دو. جب ہم اختیار دے دیتا تھا, ادھر گھماؤ وہاں پہ گھماؤ, یہ کرو وہ کرو, امپائر بناؤ, فلانا کرو. ہمارے 4 تحصیل ہیں, 2 ڈویژن ہیں. ہمارا گومل کا اس پار بلوچستان میں, گومل کا اس پار وزیرستان میں, 2 ڈویژن ہمارے پاس موجود ہیں. اس 2 ڈویژن میں گورنمنٹ آف پاکستان کمیٹی بنائے. ہم کسی قبائل کے اوپر اعتبار نہیں کرتا ہے, نہ کسی قبائل کے اوپر آج کے بعد ہم اعتبار کریں گے, کیونکہ جو انہوں نے ہمارا بنیادی حق سے ہمیں محروم کیا, ہم کسی پہ اعتبار نہیں کر سکتے. اس سے پہلے آپ پہ وہ کون سی قومیں تھی جو آپ کو کہتی تھی کہ آپ جو ہے نا وڈرا کریں؟ ان قوموں کا بتا سکتے ہیں؟ 75 سال کا بہت بڑا عرصہ ہوتا ہے. 75 سال کا بہت بڑا عرصہ ہے. میں جانتا اس میں کاکڑ قبیلہ, اس میں جو ہے نا بہت قبیلے بیچ میں آیا ہوا. چکزی قبیلہ, محمد خان چکزی نے اس نے کردار ادا کیا, مگر وہ لوگ نہیں چاہتا یہ قبائل یہاں پہ منظم ہو. یہ قبائل یہ پاکستان کے صف اول کا فوجی ہے سارے. یہ کشمیر آزاد کرنے والے لوگ ہیں. اس وجہ سے قبائل لوگ ہمارے ساتھ تضاد کر رہے ہیں. ہمیں جو ہے نا جناح رام کیا ہوا ہے ہمارا, جو ان کا فوج سے اداروں سے کوئی نت بدی ہے وہ سب کا سر ہم سے نکالا جا رہا ہے. اس وجہ سے ہمیں اپنے حق سے محروم کیا ہوا ہے. جوب ڈویژن میں ہمارے ساتھ ظلم, ناجائز بربریت ماضی میں اور اب اس دفعہ جو یہ الیکشن ہوئے ہیں, تو آپ کے تک سے, آپ کے علاقے سے یا آپ کے اس سے پی ایس سے جو لوگ کھڑے ہوئے ہیں ان کی لسٹیں آپ کے پاس ہیں, یا آپ کھڑے ہوئے ہیں جیسے آپ اس قوم کے بڑے ہیں تو ان کی لسٹ وغیرہ آپ کے پاس موجود ہے؟ کچھ بتا سکتے ہیں اس بارے میں؟ موجود ہے. گلکچ زرمیلان کے تصرف سے بھی موجود ہے. جوب ڈویژن سے اجاز جب خان ابھی جو کھڑا تھا اس بار پی ایس سیٹ کے منی سیٹ کے لیے کھڑا تھا جوب سے. اچھا, تو اس میں جو ہے نا ہمارے لوکل کمیٹی انہوں نے ختم کیا 2017 میں. ان سے پہلے ہمارا کمیٹی بحال تھا. ہم پھر بھی زمینوں ہم نے کہا خیر 50 ایکڑ ان کے پاس سے, ان کے پاس سے کوئی مسئلہ نہیں. ہم نے قبائلیت کے لیول پہ اس چیز کو وہ نہیں کیا زیادہ, مگر اب جو ہے نا اب ہم تنگ آ چکے ہیں. ایک جگہ گورنمنٹ اپا, ایک جگہ تو ایک قوم کی کسی کا تعلیم نہیں ہے. ابھی میں نے سب سے پوچھا بچے جو پیدا ہوا تم لوگ برتھ سرٹیفکیٹ بولتے ہیں نہیں, کیا ہے برتھ سرٹیفکیٹ؟ یہ برتھ سرٹیفکیٹ کو نہیں جانتا ہے بچے کو پیدائشی کارڈ. تو یہ اس سے زیادہ لاپرواہیاں ہوئے. ابھی ہمارا قوم سخت ترین مشکلات کے ساتھ ہے. یہ اس وطن کا بچے, اس وطن کا باشندے. الحمدللہ سن 1947-48 سے ہم لوگ آ رہے آج تک, مگر جو ہمارا بے غوری ہے, جو بے تعلیمی ہے, یہ سارے وہ قوم ٹریکٹر, ٹرالیاں, بچیاں سب پنجاب میں ہمارے قبیلے کا ہے. مگر ان لوگوں کی تعلیم ہمارے قوم کے اندر نہیں ہے. بالکل تعلیم جو ہے 0 لیول پر ہے. مگر الحمدللہ ابھی ہمیں وقت کے ساتھ آنے کے ساتھ ہمیں شعور ملا ہے. ہم نے اپنا حق کو, آئین و قانون, اگر ہم غلط ہوتے ہم آئین و قانون کے بیچ کبھی نہیں آتے. مگر آج ہم کہہ رہے ہیں کہ آئین و قانون اپنا کمیٹی بنایا جائے. ہم اپنا آبائی علاقوں کے تمام مشاران کو اس کمیٹی میں شامل کریں گے. جو ڈاکومنٹ ہو, جو ہمارے حقوق کو ہم سامنے رکھیں گے. اگر ہم غلط تھے, ہمارے حقوق نہیں تھے, ہمارے اختیارات گورنمنٹ آف پاکستان کا ہے. بڑی مہربانی.